خومنګه شاغلی شهباز شریف او شاغلی بوټو صاحب ته دا خبر کو چې تاسو هغه کله چې سټیج ته خیزی میکروفون هم لاسته راسي او شاوخوا ټول غربي نړۍ ولاړئ بیا دومره مه مغروره کېږي چې خپله ژبه هم در نه یرسي ماسک خپله خولې وباسئ د خولې اختیار هم له لاسه ووځي د څه څه په خوله درځي د هغو د خوشحالولو لپاره دا کار وکړي او دا بیا د یو ملک د حیثیت او ابرو او عزت په قیمت باندې بیا دا کار کوي زه پوهېږم پاکستان کې ډېر مشکلاتونه دي پاکستان کې د هغو سړي سیلابونو په سلګونو په زرګونو کسان مړه کړل بیا نه بوته پاکستان له خاورو سره خاورو کړه کښت زراعت یې ټول ختم کړه موږ په داسې حال کې چې د افغانستان اسلامي امارت ټول افغانان نر او ښځې د پاکستان له خلکو سره په دې غمیزه کې ولاړ دي څنګ په څنګ ورسره ولاړ یو په دې غم کې ورسره شریکان څوم چې له لاسه کېږي هغه ورسره شریک وو خو په عین وخت کې د پاکستان د صدر اعظم او د وزیر خارجه دغه عمل هم په کلکو الفاظو باندې موږ غندو او هیچا ته موږ دا اجازه نه ورکو چې افغانستان د اسلامي امارت او د دې انقلاب په خلاف باندې خبرې وکړي پاکستان کې اقتصادي مشکل لري IMF سره په تور لست کې پروت دی دنیا قرض نه ورکوي هر چاته چې تلیفون ورکي دوست ملکونه اسلامي ملکونه تلیفونونه نه پورته کوي چې قرضه ورکي چې نه درکي دا ستا مشکل دی پاره لاره باندې چې پیدا کولی سي واخله په سود قرضې غواړي څوک نه ورکي خو دا مه کوه چې د افغانستان د خلکو د حیثیت د ټول افغانستان د خلکو په قیمت باندې ته داسې خبرې وکړي چې افغانستان په بندامه کې او ته بیا له یو چانه 500 روپۍ په باندې حاصل کړي بس د تجارتونو ډېر اصول شل کاله د تجارت اصول اسناد موږ سره پراته دي موږ سره ټول شواهد اسناد شته نو وخت بدلیږي را بدلیږي د قرآن عظیم شان آیات دی چې د به خلکو په منځ کې به دا وختونه بدلیږي را بدلیږي تل به افغانستان په دې حالت کې نه وي او تل به داسې هم په دغه حالت کې نه وي بیا به حساب د هرې مرمۍ او د هر توپ او د هر دغه سره کوو پرېږدئ چې افغانستان باید له څلوېښتو کلو رارغېدلی زخمونه یې بدن یې زخمي ده پرېږدئ چې د خپل زخمونه ملحم کړي که ملحم نشئ راکولی تداوی نسی را سره کولی زما په زخمو مالګه ما دراوه